هغه حال چې کول په کار واغې وکړل نو د گیم اویرنس هم په هغه صورت کې راځي سړی ته چې سړی مطلب فزیکلی فټ وسیږي ته چې فزیکلی فټ وسیږي اتا مایند کار کوي کله چې مایند کار وکي اتوماتیک ته په گیم کې ته په دې باندې پېږي چې شی وکما کدی د بولینګ خبره تا ویلې کنه چې د فول ټاس کې د فول ټاس به نارملی اورز نی مار چانه کیږي او چې دا کنسسټنټ تا نه کله کیږي نو دا به زه وایم چې هغه کم شی په کار د نټ کې دا نټ چې دا منګه ورته نټ وای دا اکیډمیانو کې چې سړی تمرین کوي یا غجال کې چې کله سړی تمرین کوي نو هغه د ډیټ بولینګ ورته یا کله سړی وي یا ټارګټ بولینګ وي نو هغه د دې لپاره دا چې ته هر تا مطلب ک ډیلی ک 2 ورځې بعد ک هر څومره وخت بعد چې ته سپیسیفیک دی هغه لپاره پریکټیس وکې دی هغه سپیسیفیک خپل پریکټیس کول دا مطلب کله ته بیټسمن ولاړی تخپل ځان ته مایند د سي جوړه منګه چې اکیډمیان کې کله کو یا بل چاته شیخ یا خپل کله بولینګ کو نو یو سیناریو ځان سره جوړو منګ وای چې دیږي کې بولینګ کو بیټسمن ته وای چې دا فیلډر هم د تبال کړی دا نو هغه ځکه بولینګ کول هغه نو چې ته څومره ډیر زیات پریکټیس تا اوسېږي مغومره ته ډیر زیات افیکټیو اوسېږي څومره چې دا نور خلک تاسو ګوري چې دا ملنګا او دا خلک چې تاسو ګوري چې یاره دوی خبلا کوي کولې دا د سينو چې دوی برادل دې لپاره به سپیسیفیک ټاسک او سپیسیفیک جاب او یا مغه تمرینات به کول نو اوس مطلب بیټسمن کټ څوک نسی والے نو هغه مجبور ده چې په نټ کې په مطلب نیم ساعت یو ساعت دیلی خواري وکي ترڅو هغه شاټ د مضبوط سي نو زبا وایم چې د ما په نظر باندې چې زله ګډیر په کرکټ باندې پیګم نو چې ته څومره سپیسیفیک بولینګ وکي ټارګټ بولینګ وکي او سپیسیفیک ایریا چې کم ځای تک ولې هغه زی لپاره ته پریکټیس دیلی وکي نو ته به هغه ځای وستل سي اذروایز بیا به رزلټ دغه سي اوسيږي چې تا نه به کنسسټنټ غلط بولینګ کیږي اوس درته ښه مثال د همدغه د ساوت افریقا د دوه فتوریانو فاست بالرانو مثال درته درکم تاسو د دوی بالینګ د متوجه وي چې دوی ویکټ ټو ویکټ بال کو تر اخره پورې راشد ته چې کله یا یارکر وکړل کنه راشد چې ورته بیټ کې خود په تھرد مین باندې د سلوریزه وهله یعنی دا سلوریزه سید راشد په خپل لیاقت وهله خود دغه رقم ته بالونه په اسانۍ باندې سوک سکور په نسی کوله یعنی کته میس کته وکټ ورکه زمنګ لوغاړي دا ډیت اورز نی دا لکه د پاکستان د عمر ګل چې و په اخر کې بلغه انس اخر کې به یار کړي کول ان سوینګ به یشتل غریور سوینګ به کوه همدغه سي مثلا ملنګا به چکرا وسه په اخر ور کې ټول به درته یار کړي وشتل ځکه په یار کړ باندې ډیر لږ وخت سکور کیږي زمنګ لوغاړي د پر ځای چې د نور لوغاړو نه دوی زده کړو کې نور نړیوال حمید حسن د دوی سره عمل ته د په کرکټ کې عمل تور سره ده خدای حمید حسن خو خپل هم په دغه فیلډ کې کافي ډیره تجربه لري حمید حسن خپل هم د ریورس سوینګ په اخر اورونو کې بد ډیر خکو په ډیت اورونو کې دغه شیخ خو د دغه تاسو زده کې تر کله پورې وتا ترازی فول ټاس کې او زور ته مینه میاره پرون قسم زیلې ونه کړل او داسې حالت په مونږ باندې راغله چې مال تات شي کوي وسړی تا سلويخ میلیونه ولس یو ډټ تنازه دیش سلوي 50 میلیونه بل ولس در تنازه ته ګوري او ته در رقم ته بے پروايي کې لږ زره او موږ پر راتلونکي کې څوک لوبغاړي د سستري فاست بالران چې هغوی باندې لږ انویسټمنټ وکړي لږ هایټ هم ولري او چې سبا ورځې پرې حساب کې لږ انویسټمنټ پې وکړي وی لږ مثلا کلبونو سره یې لږ ولوبئ چې تر څو ښه تجربه حاصله کړي سبا درته ولوبېږي زمونږ خو پرون شپه زه خپل اخر کې حیران چې موږ به خپل د سوپر اوور چاته ورکو هېڅ موږ داسې فاست بالر نه درلوده زواک صاحب یو خبره تا دا وکړله چې یاره مطلب د فیوچر لپاره د افغانستان کرکټ ماشاءالله ډیر زیات ښه یو فیوچر لري او دا یو واقعیت او دا حقیقت هم ده چې منګه داسې یو بدبختانه چې منګه وطن لږ ډیر غریب دغه فاینانشلی کرایسیس دی په دې وطن کې او مشکلات ډیر زیات دي د منګه کرکټ بورډ هم دومره امکانات نه لري لکه څومره چې خلکو ته فیل کیږي هغه عمر امکانات نه لري بل یو بدبختی دا ده چې منګه هغه سپانسرشپ نه لرو سره کم چې په کار ده د فاست بولینګ ډیولپمنٹ په اړه باندې زه خپل لایف کې ډیر زیات غږیږم او کله کله ورسره مرګرو سره دا خبره کوم یو شی خو دا وصال صاحب تم خره اغلاس وایم د فاست بولینګ سپیسیفیک که یو دوه درې خبرې وکم که چېرته وصال صاحب یې تاسو خوښئ نو د فاست بولینګ حمید حاجي چې کله فاست بولینګ کو یو علت دا چې حمید حاجي چې کله کرکټ کو د افغانستان فاست بولینګ هغې نه بعد دولت راغی یا نور هلکان لږ ډېر راغی افتاب راغی بل راغی که نه هغه هلکان ښه و چې واقعیت یو خبره صحیح وکړي سړی نو هغه وخت کې حمید حاجي د خلکو رول ماډل و
بشک رول ماډل. نن سبا چې د منګه فاست بالینګ کمزور دی، څو سپیسیفیک ریزن دي ما په نظر باندې کېدلی سي. یو سپیسیفیک ریزن دا کېدلی سي چې د منګه رول ماډل تر اوسه په افغانستان کې نشته د فاست بالینګ لپاره، چې داسې یو څوک چې ینګ جنریشن یا ماشومان یا هغوی کرکټ کوي هغه ته انسپایر سي، هغه دلته نشته. پاکستان فاست بالینګ چې ډېر زیات ښه د هغې یو علت هم دا و چې هلته وسیم اکرم وکارینز دا خلک موجود وو. بیا د اسټرالیا دا د هغوی بیا ډفرنټ یو سیناریو ده، ځکه چې هغه ډېر زیات کافي امکانات لري، ډېر ګراوند لري، د هغوی د کرکټ هغه پروسس هم ډېر زیات ښه دی. موږ خو د هغه نه راځي. یو د رول ماډل نشتون ده. که نن سبا افغانستان کې هر چا نه پوښتنه وکړي نو هر څوک به وایي چې زه راشد خان جوړېږم، نور احمد جوړېږم، مجیب جوړېږم، او یا مطلب دغه ګربز جوړېږم. دا لکه نن سبا. دویمه خبر که زه وایم چې د داسې انسیا نشتون لکه څه رقم چې په نورو دنیاو کې ده، هغه رښتیا هم ډېر زیات امکانات لري، او هغه د امکانات به هم کرکټ بورډ لږ ډېر ورته یا برابر کړي دي یا لګیا ده برابرۍ. خو د دې لپاره روزل فاست بالر چې څوک ډیولپ کیږي، که اوس زه که مثال ورکم د دغه لنډ پاکستان مثال به په دې ورکم چې مطلب ټول خلک ته آګاه دي. پاکستان په فاست بالینګ کې ډېر غټ نومونه ځان سره لري. وکارینس لري، مطلب وکارینس و، وسیم اکرم و، شعیب اختر و، عمر ګل و. د هغوی چې هغه د کرکټ کم نالج ده هغې نه په استفادې باندې یعنې داسې ډېر په سلګونو نور ځان سره لري، نو هغه کولی سي چې تا فاست بالر درته ډیولپ کړي. او د نه یوازې دا د خلکو شتون بلکې هغسې مجهزه انسیه چې هغه هیوادونه لري، موږ سټل افغانستان کې مس کوو. د ما په نظر باندې په افغانستان کې هغسې مجهزه انسیه نشته. دې که یو بل سړی مثال ورکړي، نوین او شاهین په یو لیول کې راغلي. دواړه په انډر 19 کې نوین په 150 کې بالینګ کو، شاهین به په 128 کې کو. خو شاهین چې کله 19 نه راغی هغه شپږ میاشتې په انسیا کې تېرې کړې، هغه 150 کې بالینګ کو، 150 کې. منګه نوین په 135 کې سټک پاتې سو. هغه باندې هلته کار وسو، هغه هلته ډیولپ سو. نو دا هم پکې ډېر زیات رول ده. بل د ما په نظر باندې د ډومېسټک کرکټ کې هغسې ویکټې جوړول څه رقم چې جوړېدل پکار دي. د افغانستان په کرکټ کې دا څو کاله مس کېدلې، لاس 2 کاله زه ګورم چې د افغانستان په فرست کلاس کې یو داسې ویکټې جوړېږي چې هلته د فاست بالینګ لپاره سپورټینګ وي. کله چې د فاست بالر په ډومېسټک کرکټ کې ویکټې واخلي نو د هغه کانفیډنس بیل کېږي. تر ټولو مهم هغه تا خپل هغه انر سایډ چې ته کوم کانفیډنس لرې هغه اول بیلډ سي. هغه چې بیلډ سي هغه بیا ته کولی سي چې په نورو ځایانو کې امپلیمنټ کړي. او دا بعضې خلک نه چې پوټاسیا نه کېږي، هغې یو علت هم دی چې د هغه کانفیډنس په ځان باندې نه، زه بلاکر وکړم وبه سي که وبه نه سي، یا تې هفوالي سي یا تې فولټاس سي. نو دا دویمه خبر ده. دا درېیمه خبر و دی ما په نظر. او څلورمه خبر به که زه ووایم، شاید ملګري ما سره اګري اوسېږي، فاینانشلی سټیبلیټي نشته. فاینانشلی سټیبلیټي مطلب د نیشنل ټیم نه بغیر لاندې چې څوک د منګه په وطن کې دي هغه دومره امکانات نه لري. مطلب زه کرکټ کوم، که زه 11,000 روپۍ ته ګټم یا 20,000 ته ګټم یا 13,000 ته ګټم، نو زه مجبوره یم چې د منګه په وطن کې داسې یو حالات ده چې هغه ځان سره فیملي وچلوي. نو د هلکانو لږ ډېر دغه ځي کې مشکلات شته. شاید لږ ډېر نور زیات بای میکینیک نشتون هم وي، د کوچز هغسې کوچز چې په کار دی هغه نشتون هم وي. نو د ما په نظر باندې فاست بالینګ نورې وجې هم کېدلی سي. بالکل مننه باتین شاورول. موږ سره وصال صاحب، تاسو هم ښه راغلاست. په دې هیله چې روغ جوړ یاست. نو طبیعي خبره ده چې موږ کومه برخه د کرکټ کې زموږ ضعیفي ده یا ویکنس مو چې دی، باید هغه باندې کار وشي. اوس موږ په سپین کې وګورو، د سپین ډپارټمنټ کې نور، راشد، مجیب، دا درې خو زموږ هغه ټاپ سپینران دي. که چیرې ویکټ سپین دپاره جوړوي، دومره زه خبر یم چې د دې درې لوبغاړو نه څوک په اسانۍ سکور نشي کولی. که لږ زرم د سپین د پارت پچ سپورټ وي، دوی نه سکور نشي کولی. بل ډډ ته موږ د فاست بالینګ ډپارټمنټ چې خپل ګورو، یعنې زه شخصا په حیث د یو کرکټ د لیدونکي، زه په خپل لوبډله کې داسې فاست بالر نه ګورم چې زه یې ورته وایم چې دا یې ورته اوس راشي دا به یاره درته یا یو څه ناڅه هغه اطمینان نه وي، هغه زړه کې هغه زه پرې نه لرم. په یو زمان کې چې موږ کله حمید حسن درلوده، یعنی د حمید حسن هغه اوورال سپیډ ما تر اخره پورې د حمید حسن اور 115 شو 116 شو، هغه ټیټ بال 116 شو، 115 144 ایوریج 140. یو فاست بالر ته خو په کار ده چې سړی ته چې حد اقل په دومره غټ سټیج باندې ته لوبه کوې، هغه چې د فاست نوم در باندې کېښودل کېږي، نو باید هغه فاست لږ ثابت هم کړي، تر 115 شو 16 باید پورته بالینګ وکړي. دې ډپارټمنټ کې موږ بیخي ضعیفه یي.
او دلته کار په کار دی. مخکې دلته یو ځوان زمونږ و په نامه دی بلال سمی، یو خو ډېر ښه اکشن زما هم ډېر خوښېږي، ښه فاسټ بالینګ اکشن هم لري، سپیډ هم لري. خو چې هغه اوس چېرته ده؟ ولې په هغه باندې لږ کار نه کوي؟ ولې هغه نه راولي؟ څو وخته مخکې ډېره ښه ښایسته لوبه هم وکړله چې هغه کې اوس هغه دپاره ولې چانس نه ورکوي؟ زه خو چې د فاروقي او دا دواړه سره برابر وم، فاروقي ترې یو شي کې مخکې ده چې هغه اکسپیرینس ده چې آی پي ایل یې لوبولی. له دې پرته خو زه پکې ولاکه داسې کوم شی ګورم چې هغه کې نه ګورم. هغه لا راته ډېر زحمتکښه ښکاري، تکړه هم ښکاري او فاست بالینګ چې وګورې تر دې ډېره ښه بالینګ کوي. نه پوهېږم چې ولې دغه نور لوبغاړو ته دوی وخت نه ورکوي. او پاتې سو زموږ ویاړلی کرکټر خپله نبي ساخیل د افغانستان کرکټ ته کافي ډېر کار کړی، ډېر ویاړونه یې راوړي دي، افتخارات یې راوړي دي. او زه شخصا د حمید حسن په کارکردګۍ د ده په کرکټ باندې نه زه بلکې ټول افغانستان ولسونه پرې ویاړي. خو یو سرټن ټایم د سړي په عمر کې راځي چې لکه اوس مثلا که زه درته د نورې نړۍ د کرکټ مثالونه درته درکړم، هغه عادي لوبغاړي پرېږدم. په اسټرالیا کې ریکی پانټینګ کافي عمر درلوده کرکټ دپاره چې لوبه وکړي، خو خپله ریټایرمنټ امضا کوي، زه یې نه کوم. ای بي ډیویلیرز د ساوت افریقا هغه لوبغاړی و چې دا اوس یم زه درته راولم، دا اوس راوله کرکټ ګراونډ کې ودروه، دا درته په همدغه T20 ورلډ کپ کې دا به لیډینګ سکورر وي. خو د خپل کرکټ پرېښود، وایي چې ما خپله برخه کرکټ وکړه، نور بس د نور زه ځم. نو زمونږ دغه سینیر لوبغاړو ته هم دغه غوښتنه ده چې کله پوه سي چې نور لوبغاړي ستري چې تاسې ځای ډکولی سي، سکور کولی سي او ته پرې باور لري، وایي چې بس د زه نور کرکټ بس د زما همدغومره مې وکړل، دغه مې خدمت و انف ده. او موږ داسې نه چې خدای ناخواسته دا کومه بېعزتي در اړو یا خدای ناخواسته توهین درته کوو، دا خو د تا مسؤلیت ده. ځکه ته یو داسې لوبغاړی پاتې سوی چې یو نیم شپې د ده T20 یو 150 میچ په T20 کې 150 اننګ یې وکړ، میچ یې ولاکه پوهېږم. نو د ده پکار ده چې یو بل کس دلته تشویق کړي او دلته یې راولي او د ده پر ځای ولوبېږي. خو خیر په هر صورت کار لوبډله کې ستا باید په دې باندې کار وسي. وصال صاحب ښه راغلاست درته وایي، مهرباني. سلامونه ځواک صاحب محترم، تاسو ته ښاغلي باطن شاه عبدالرحیمزي ته او څومره ملګري چې لایف ته ناست دي ټولو ته سلامونه، مینه، ادب، درناوی وړاندې کوم. ډېره مننه او ډېر مهم او ضرور بحث ده، ځکه همیشه ستاسو په لایف کې هغه مسایل بحث کېږي چې ولس او خلکو سره تړلي، او دا هم یوه ډېره اساس او مهمه موضوع په دې ده چې کرکټ د هر افغان په رګ کې ورننوتی، د هغه په فکر او ذهن او زړه کې ورننوتی. د افغان لوبډلې نننۍ لوبې سره زه پوهېږم چې د زړونو څومره درزا وه، هر بال سره، هر شاټ سره، هر هغه سره. زه په خپله داسې وم چې هغه د چا خبره کنټرول نه کله وتم، په هر بال باندې مې فکر کوو چې اوس به میچ ګټو. 2-3 وارې خو ځان سره وویلې چې بس میچ زمونږ شو، خو هغه قسمت بیا بل خواته به لاړو، میچ به یا برابر شو یا به مساوي شو، سوپر اور او بالاخره تر دې چې هغه وروستي باله پورې په دې لوبه کې دومره تلوسه او سسپنس و چې پوښتنه مه کوه چې موږ ویلې چې یاره د آخري بال هم کیدای شي ګربز شپږیزه کې یو میچ افغانستان وګټي. خو په هر حال لوبه موږ وبایلله. متاسفانه زه نه پوهېږم په لوبې باندې خو به بحث تاسو خامخا کړی چې ولې موږ وبایلله. زه فقط 2 شیان یادول غواړم چې موږ هغه 2 غلطۍ له وجې لوبه وبایلله. یو زموږ پرېکړې ناسمې وې، څو پرېکړې موږ غلطې وکړې. مثلا راشد خان د لوبډلې کپتان ده، ده باید مسؤلیت ته اوږه ورکړی، یو اوور یې باید کړی وی په سوپر اوور کې، ځکه راشد خان د غټو میچونو لوبغاړی ده، پریشر هینډل کولی شي او په ټوله کې په مقابل لوبغاړو باندې د خپل یو تاثیر ده. یو لوبغاړی چې د 600 نه ډېرې وکټې لري په کرکټ کې، چې د دنیا هیڅ یو بالر یې نه لري، د خپل یو اغیز دی او تاثیر ده. او په دې خبره باطن شاه پوهېږي چې یو غټ لوبغاړی څومره اغیز او څومره مقابل لوري باندې پریشر اچولی شي. د راشد راتګ په خپله دا یو شی و که نه. مهاراج غوندې بالر چې په T20 کې هغه دومره خاص بالر نه دی، راشد په مقابل کې هغه هیڅ هم نه ده، هغه راځي اور کوي او راشد خان یې نه کوي. دا یوه پرېکړه زه فکر کوم د تغییر راوستلی شو زموږ لپاره. بله خبره زه نه پوهېږم نبي ساخیل راوستل، هغه 2 بالونه ورباندې ضایع کول، دا اوس څه ډول پرېکړه وه؟ زه خو په خپله تر اوسه پورې په دې سوچ کې یم چې یاره دا دوی ته چا وویلې چې تاسو مثلا دی راولئ 2 بالونه پرې خراب کړئ؟ صحیح ده، دوی به دا سوچ کړی چې نبي سپین بالونه لوبوي، خو ته هغه مومنټم وګوره. ګربز داسې یو حالت کې ده چې ګربز ورځ ده نن او ګربز لګیا ده درګر د وروره 4 رنز درته په 200 سټرایک ریټ نه پورته هغه سره کړي دي. ته څنګه هغه به ځای یو بل څوک انتخابوي؟ دا په خپله
زه نه پوهېږم چې دا چا مشوره ورکړې. دا 2 پرېکړې ډېرې ناسمې پرېکړې وې. بله مسله دا وه چې زمونږ لوبغاړو یو شمېر لوبغاړو مسؤلیت وانخیست او په کرکټ کې ته باید خپل رول وپېژنې، خپل ریسپانسبیلیټي باید واخلې. زه درته وایم چې فاروقي ستا فټنس مشکل لري. زه درته وایم چې فاروقي زه معلومات لرم ستا په اړه، ته خپل هغه تمریني سیشنونه په سمه توګه نه ترسره کوې. راشد او دا ورسره ته څو نور لوبغاړي زه درته ښیم چې عظمت ابراهیم دوی نه چې کله د لوبډلې میچ پریکټس یو وړوکی سیشن هم نه مس کېږي. خو تاسو د فاروقي وګورئ، زه معلومات لرم چې دا سیشنونه مس کوي، خپل پریکټس هم په ریګولر ډول باندې نه کوي. نو ستا فټنس څنګه جوړ شي؟ وزن دې ډېر شوی دی. پخوا نه تاسو 3 کاله مخکې 2 کاله مخکې فاروقي عکس راواخلئ او نن یې راواخلئ، مقایسه کې تاسو وګورئ د ده په فټنس کې څومره فرق راغلی. خبره دا ده چې ځواک صاحب یو لوبغاړي ته تر ټولو مهم شی د هغه فټنس ده. یو لوبغاړی چې سټیمنا ونه لري، فټنس ونه لري، ته په خپله ورزشکار یې، ته په دې پوهېږې، هغه نشي کولی. کرکټ خو په فټنس باندې، په سټیمنا باندې، په پاور او په انرژۍ او په تکړښت باندې دی که نه. چې ستا تکړښت کې مشکل وي، ته څنګه کولی شې ښه کرکټ وکړې؟ افریقې چې نن مثلا موږ نه لوبه ګټلې د هغوی د ټولو لوبغاړو تاسو فټنس وګورئ، څه زبردسته فیلډینګ هغوی کوو، یو بال نه مس کېده، څه رقم کیچونه هغوی په باونډري باندې ونیول. یعنې دا زه درته وایم. نو فاروقي زه فکر کوم چې نن سبا د دې جوګه نه ده چې ته په نېشنل ټیم کې ولوبئ. او فاروقي سره خوا کې نه د عبدالله احمدزی د دې جوګه ده چې نېشنل ټیم کې واوسي، نه د وروره ضیا شریفي د دې جوګه ده. یو بالر نوین الحق چې هغه ځای جوړېده په T20 کې چې موږ سره په ټیم کې وی او نن یې تش هم احساس شوه. صحیح ده، نوین سپیډ نه لري، نوین سره ورایټي شته، نوین سره چینج اپس شته، نوین سره ذهن شته، نوین سره ایکسپیرینس ده. هغه په هره طریقه کوشش کوي ځان بچ کړي. بل ځلم چې موږ په 2023 کې سیمی فاینل ته ووتو، خو دا د نوین برکت سر په سر 2 وکټې واخیستې بنګلادیش په وړاندې او افغانستان یې سیمی فاینل ته ورسوه که نه. نو خبره مې دا ده چې زمونږ یوه برخه مکمل فلج ده د فاست بالینګ. او دا ولې فلج ده؟ وجه دا ده چې زما او ستا د کورني کرکټ سټرکچر او هغه ټرینر چې لوبغاړي ورنه راوځي، هغه فلټر چې لوبغاړي ورنه راوځي، هغه بالکل ناسم ده، هغه بالکل نادرست ده. زه دا هم نه منم، مخکې باطن یوه خبره وکړه چې ولا رول ماډل، خبره یې رول ماډل نه ده باطن شاه، خبره د لوبغاړو د جوړولو د پیدا کولو ده. په افغانستان کې هغه سترګې نشته چې هغه لوبغاړی وپېژني او پکې کرایه وړي او کار ورسره وکړي. دا خو موږ ته اکثره لوبغاړي یعنې په تصادفي او توکلي موږ ته ځینې ټالنټ لوبغاړي په لاس راغلي دي. موږ په لوبغاړو پسې نه یو ورغلی چې موږ یو ټالنټ ورځکې پیدا کړو، پکې کړو، رایې وړو، پالش یې کړو، کار ورسره وکړو، هغه نه بیا په لوبډله کې استفاده وکړو. تا خدای ته په انډر 19 کې 10 کلن لوبغاړي لوبئ، تا هغه نه د سبا ورځې تمه لري چې هغه راشي ملي ټیم کې تا ته لوبه وکړي. دا خو ګوره سیستم غلط ده که نه، د لوبغاړو د فلټر سیستم غلط ده. بله خبره دا ده چې په افغانستان کې د ټالنټ او د استعداد هیڅ کمی نشته. دومره استعداد په افغانستان کې موجود ده، دومره لوبغاړي شته. خبره دا ده چې دلته فساد هم ده. یو لوبغاړي کې چې لږ مثلا موږ وفادار مومن غوندې یو بالر لرلو، دا باطن شاه ته پوښتنه وکړه چې حمید حسن په خپله ویلي چې که ما نه وروسته یو ښه بالر موږ پیدا کړی وفادار مومن ده، خو موږ د وفادار مومن سره څه وکړل؟ همدغه د باطن شاه ورور د ابراهیم عبدالرحیمزی د کورني کرکټ هر ایونټ دی هلک ټاپ کړی دی. چا ورته په ایمرجنګ ټیم کې موقع نه ده ورکړې ابراهیم ته. داسې ډېر نور لوبغاړي دي. مثلا زموږ کورني کرکټ کې یو لوبغاړی سلیم ساپی تر ټولو فاسټسټ بالر و، تر ټولو تیز بالر و. موږ ورلډ کپ ته راوسته، اسټرالیا ته لاړو، یو موضوع ورته پیدا شو، هغه نه وروسته هغه هلک اګنور شو، بیا چا ونه لیده که نه. یعنې زما مطلب دا شی دی چې فاسټ بالران چې دي دا پیدا کېږي په افغانستان کې. خو خبره دا ده چې د فاسټ بالینګ ډپارټمنټ ستا فلج ده بیخي. د فاسټ بالینګ د ډپارټمنټ روزونکي، کوچنګ سټاف او ایچ پی سي مرکز دا ټول ویده دي، دا څوک کار نه کوي خپل. زه هم دا اوس نه درته وایم چې که چېرته افغانستان غواړي چې یو پرفیکټ او قوي لوبډله جوړه شي، نو د فاسټ بالینګ ډپارټمنټ باید د اوسني ټول لوبغاړي کنټرکټ فسخه کړي، نوي فاسټ بالران را پیدا کړي او هغه هلکان چې موږ سره شته هغوی باندې کار وکړي او په دې کې 3-4 هلکان په دې سرکل کې د راتلونکي ورلډ کپ لپاره هم د اوس نه کار پرې وکړي، ویې ساتي ځان سره چې زموږ د فاسټ بالینګ تشه ډکه شي. او تر هغې چې موږ ګوره ځواک صاحب، کله چې ته ښه فاسټ بالران ولرې، هغه سپین بالرانو سره هم کومک کوي، ځکه فاسټ بالر ستا هغه قوت او هغه طاقت ده چې بیټسمینان ننګوي، بیټسمین پتنګوي، بیټسمین مجبوروي، او هغه چې سپینر ستا کله راشي هغه بیا په هیټ کوي، شاټ کوي، وکټ یې ورکوي د لاسه. زمونږ فاسټ بالر خو وروره موږ
فاست بالران د سپینرانو په کنجونو کې ځان پټي اخوا دی خو نه باسو چې صبر وکړي چې اوس فاست بالر ته کوم ځای کې ځای پیدا کړم چې د اور زو باسم داسې نه کېږي کرکټ دا خو غلط ده نو په هر حال خبرې اوږدېږي زمونږ د فاست بالینګ برخې ته توجه پکار ده په بیټینګ کې بیا هم یو څه ناڅه روان دي 2-3 لوبغاړي چې د هغوی رول په لوبډله کې هېڅ معلوم نه دی ځواک صاحب ګلبدین نایب ستا رول په ټیم کې څه دی ولې خدای مسلمانه زه خو ستا په رول باندې په ټیم کې نه پوهېږم ته آلراونډر یې ته بیټسمین یې ته بالر یې بس دی نور یاره په درد نه خورې نور نبی ساخیله سعیده کور دی ودان بچی دی لوی کرکټ دی وکړه یو ورځ ما ونه لیدې چې تا یو میچ فنش کړی افغانستان ته دی ګټلی میچ ما په یو میچ کې خو یو سړي ورور یو نیم سل T20 لوبې کړي تقریبا 200 شاوخوا کې اوډیای لوبې کړي دومره د فرست کلاس او کورني کرکټ دا بلا لوبې دی وکړې دا خو لګیا ته نو بیا هم ته یو میچ نشي فینش کولی نو زه به تا باندې څه وکړم په لوبډله کې صحیح ده نو دا هغه شیان دي چې په دې باندې کار کول پکار دي او دا شیونه جوړول پکار دي د یو لوبغاړي چې رول او ځای په لوبډله کې نه جوړېږي هغه هسې په لوبډله کې په زوره ځان نه ځایي د نورو ځوانانو مخه دې هم ډب کړې ده او په خپله هم څه شی نه کوي نو تغییرات تبدیل او دا شیونه زه فکر کوم پکار دی او کرکټ بورډ باید دغه ورلډ کپ د پای ته رسېدو نه وروسته یو پریس کنفرانس یا خبري ناسته باید ونیسي او دا ټول شیان باید پوینټ آوټ کړي او خلکو سره ولس سره شریک کړي چې وروره موږ راتلونکي نړیوال جام لپاره دا پلانونه لرو چې بله ورځ بیا زما او ستا زړه ونه دردېږي زه ورته بیا ونه ژاړو بیا زه ورته خفه نه شو بیا د خلکو د خندا نه شو چې وروره پاکستانی ما تا باندې وخاندي چې هغه د وروره 15 ورځې مخکې ورلډ کپ شروع شوی دا د تور نو بهر اوس که نه نو په هر حال خدای دې وکړه چې اصلاحات راشي سمون راشي او دا هر څه کرکټ بورډ کولی شي ډېره مننه وصال صاحب ژوندي اوسئ تاسو خو د کرکټ د لوبډلې سره پاتې شوي اکثر لوبغاړي نږدې نه پیژنئ او هغه څه تاسو ویل چې حتی هغه کې هغه د وطن په خاطر د وطن د ګټې په خاطر د بیرغ په خاطر دا ملګرتیا هم په نظر کې ونه ساتل ټول هغه خبرې دې وکړي چې کوم ضروري وي او په کار کرکټ بورډ ته دا دی فی الحال لپاره چې اوس څه ناڅه د دې پر ځای چې اوس تاسو دغه پخواني لوبغاړو باندې اوس بیا نور هم دوی ته چانسز ورکوي څو درې ګډۍ درته بیا یوه لوبه وګټي نوي لوبغاړي تا مخکې د سلیم صافي خبره وکړله دغه بالینګ ما یو 2 اورې کتلي دي ډېر تیز بال کوي شاید لینت او لاین به سم نه وي خو لاین او لینت خو چې دی عبدالرحیم صاحب دا په وخت زمان سره سمیږي داسې خو نه ده چې ته پر بالر راوله بس په همدې لومړي ورځ دی هم یو نیم سل کې درته بال کوي او هم د لاین او لینت هم سمي ته به پې هغه به لږ کار پرې کوي هغه لکه رښتیان هم چې راغی بیرته ورک سو بیا بیخي چا نوم وانخیسته بل لالک د بلال سمې ده که څوک د وفادار مومن خبره دې وکړه هغه خو بیخي کیریر ورک سو چې هغه اوس کرکټر ده که اوس هغه بیچاره چېرته دوکانداري کوي الان کې چې هغه په ټیسټ کې څه رقم ته بالینګ کړی دغه خو موږ بالینګ کتلی نو ظلم باید د چا سره ونه سي چانسز باید هغه چاته ورکول سي چې هغه شایسته وي داسې نه کېږي چې ته یو شخص مشخص کس ته هر وخت چانسز ورکوي او هغه په مکرر ډول باندې ځان درته ناکامه ثابتوي نو طبیعي د پرون شپې لوبې ډېر زیات یوازې زه نه بلکې ټول یې ولا خفه کړلو ټول او ډېر زیات دردونکي او ما ټوله هغه ګیله شکوه هغه زوري چې راکاو د فاروقي هغه بې پروایۍ ته چې وسړی دومره غټه لوبه دومره لویه دنیا درته ناسته ده ګوري او ته یو ډایو نه کوې یعنی په دغه موضوع باندې عبدالرحیم صاحب وصال صاحب ما هغه کته د نورې نړۍ د مبصرینو خبرې دومره ډېر زیاتې خبرې د فاروقي په اړه باندې وکړلې چې ولې ته نو دلته خو تا ته نه د بیټینګ دپاره ته چا غوښتی وي نه د چکو تمه در نه چا درلودله نه د بیټینګ تمه در نه چا درلوده هېڅ د یوه شي غوښتنه در نه چا نه درلودله د تا وظیفه دا وه چې ته منډې ووهې ته یو رنر وې حتی تا هغه رننګ لا د زړه نه ونه کړه ډایو وکړه بیټ راتږدي اوس ته کوم داسې کرس ګیل په اندازه د یو 15 قد د یو 15 قد ځان وغورځوه سړی موږ دا اوسه پورې والا موږ خوب ټوله شپه خوب دی را خراب کړ سهار مې ټوله شپه په خوب کې کرکټ کړی کله به مې راشد سره خبرې کولې او کله به مې وروره بل سره کولې سړی موږ د ذهن سره لوبې مه کوئ دا ولسونه قسم موږ درته په قارېږو که به ورځ به اعصاب خراب وي بیا بیخي کرکټ درته نور نه ګورو مهرباني وکړئ عبدالرحیم صاحب وصال صاحب ډېره ښې خبرو ته اشاره وکړله د دغه ځینې هلکانو هغه غوښتل مې چې یو څو خبرې د هغوی په اړه باندې وکړم
یو خدا چې ما مثال صاحب د رول ماډل خبره وکړه. رول ماډل په ټوله دنیا کې یو ډیر زیات فیکټور دا چې د هر چا خپل پوینټ اف ویو نه زه غږیږم. د هند چې دومره بیډینګ خلایند بیډینګ درلوده دی هغه د رول ماډل خبره وه. هند سره له دومره په 1400 میلیونو خلکو کې یو فاست بالر نسو تیارولای. ته به وختي وي کنه وي خو ما ځواک صاحب ته د فاست بالینګ د نشتون ټول شي نه ویلې نینسیا او د رول ماډل او دا نور کیسې ډومېسټک دا ټول شي نه په زو غږیدلم. دا یو د کرکټ هغه اصل نه یو دا چې باید د رول ماډل موجود وسیږي. سلیم صافی فکر کوم چې د سریلانکا ټور ته کله لاړ هغه ټیسټ میچ کې هغه الته انجرډ سو هغه نه بعد هغه بیا ډیر وخت نو بیا تبن خبره ده چې سړی څوک ډومېسټک پرفارمنس کوي د پرفارمنس بیس باندې راځي د وفادارم د انجری مسایل د فکر کوم خو اوس دا یو څه وخت کېږي راغه سوی ده. اصلي یو بل خبرې ته زه ځواک صاحب راځم د آی سی سی چې کوم کله میګا ایونټ کېږي مهم شی دا ده چې په میګا ایونټ کې چې څنګه خلاصيږي ان د سپورت د هغې نه وروسته دوی پروسس هغه شروع کېږي لکه د منګه د انډر 19 لیول که درته ووایي دا مثال صاحب په 19 په اړه باندې وغږېد او زه خبرو سره اګري میم. خو په نوره دنیا کې مطلب ته څنګه کې اوس د هند لاست T20 ورلد کپ هند وګټه خو هغوی پوه سول چې یاره ویرات او روهیت د منګه فیوچر پلان کې نسته د نیکسټ T20 ورلد کپ لپاره. حالانکه هغه لوبغاړي چې دي نن سبا تر ټولو ښه فارم کې دي. نو که ته غواړې چې د ICC کوم ایونټ ته تیاری وکړي اوس د 2023 ورلد کپ ایونټ د منګه خلاص شوی ده. د 2024 کې بیا د منګه د 500 ورځ کرکټ راځي. نو د منګه پریپریشن ماته داسې ښکاري چې هغه څه نه ده. بیا به 2020 ورلد کپ چې کله کلوز کېږي موږ به وایو چې د میډل آرډر ستونزه ده د ون ډاون پوزیشن ستونزه ده د ټاپ آرډر ده د فینیشنګ ده د ډیډ بالینګ ده. نو نور کم هیوادونه چې مطلب د کرکټ ډېره اوږده هیسټري لري هغوی په کرکټ باندې پوهېږي هغوی بیا پلانینګ د اوږد مهال لپاره کوي او د اوږد مهال پلانینګ ځواک صاحب یو ګټه دا ده چې ته څومره اوږد مهال پلانینګ کوې هغومره به تا ته ښه کرکټران په لاس باندې راځي. د منګه اوس دا T20 ورلد کپ چې خلاصېږي ما په نظر باندې د بل 2028 T20 کوم ورلد کپ چې راځي د هغې تیاری اوس نه پکار ده ځکه تا سره انف 2 کاله یي 2 کالو کې ته کولی سي چې د هر پوزیشن لپاره ته لوبغاړی تیار کړې او د هر پوزیشن لپاره مختلف ځایانو کې ټرایانې وکړي. څومره چې موږ مختلفې ټرایانې کوو مختلف خلکو ته چانسز ورکوو هغومره به موږ اند اف د ډے ښه یو ټیم پیدا کېږي. یو شی د ما په نظر باندې د افغانستان د کرکټ د ډیولپمنټ لپاره چې تر ټولو ډېر زیات ضرور ده د ما پرسنل اپینین ده هغه د افغانستان په کرکټ کې ټیسټ د افغانستان د ټیم لپاره د ټیسټ کرکټ ښه کول دي. که موږ چېرته په وکولی سو چې په راتلونکي 3-4 کالو کې د ټیسټ ټاپ 10 ټیمونو کې موږ ته ځان ته ځای پیدا کړو نو دا به د افغانستان د کرکټ لپاره ډېر ښه ساين اوسېږي ځکه اوږد فارمټ کې چې ته لوبغاړي پیدا کړې هغه اټومیټیک هغه په ون ډے کې هم ته هغه نه استفاده کولی سې او چې په ون ډے کې پیدا کړې هغه ته T20 کې هم استفاده کولی سې. بدبختانه چې د افغانستان په ټیسټ کرکټ کې هغومره روپۍ نسته یا هغومره امکانات نسته. په ټوله دنیا کې د ویسټ انډیز ټیم چې نن خراب دی یو وجه هم دا ده چې د هغوی کرکټ چې دا ټول کمرشلایز یا مطلب T20 کرکټ ته لاړ او T20 کرکټ چې د هغې کې ډېر زیات امکانات دي نو لوبغاړي دغه خواته ډېر زیات فوکس کوي. هند چې د خپل ټیسټ کرکټ ولې سټیبل ساتلی هغوی پوجا راته مطلب کافي ډېر زیات معاشونه ورکول نو چې ویلې چې یاره ته موږ صرف ټیسټ ته ساتلی تا کار هم همدا ده. په ټیسټ کرکټ کې کله داسې وخت راځي لکه د ساوث افریقا خلاف د هند یو میچ و پوجارا چې و په 50 بال باندې یو رنز وکړه نو هغې ما کته هغه میچ ته زه ناست وم او ویرات او مطلب روهیت دا ټول ورته ډریسینګ روم کې ناست و کلیپینګ یې وکړه. هغې دې لپاره کلیپینګ ونه کړه چې تا ولې مطلب 50 بال هغې دې لپاره وکړه چې هغه بال زوړ کړه. په ټیسټ کرکټ کې بال زړول چې دا خپل یو اسکل لري او داسې باید ځکه چې کله بال زوړ سي بیا سوینګونه نه کېږي بیا به ته رنزونه کوې نو د موږ لپاره هم داسې اوږد مهاله ستراتیژیانې پکار دي. لنډ مهاله ستراتیژیانو کې موږ هم دومره کولی سو چې دا ټیم یو وخت لپاره ښه سي موقتي به یو ښه رزلټ ولري. یا په T20 کرکټ کې موږ نن سبا زه خپله په دې مطمئن یم چې د افغانستان T20 ټیم چې ده هغه د هر چا د لیول د پاسیا کې هر چا سره لوبه کولی سي او هر څوک ماتولی هم سي. ولې په ون ډے کې موږ بیا دې نه مختلفي او ټیسټ کرکټ کې موږ بیا ډېر مختلفي خو کوم دا کرکټ د موږ د ون ډے چېرته موږ په انګلینډ کې کوو یا په استرالیا کې کوو نو هلته به بیا موږ داسې حالات کې چې یاره موږ فکر نه کوو بیا به موږ ډېر زیات خفه کوونکی. نو څومره چې موږ اوږد مهال پلانونه لرو اوږد مهال ستراتیژیانې موږ جوړو هغومره به د افغانستان کرکټ ورسره هغه کېږي. او یو شی ملګرو دلته وختي ما ولیدل ځینې ملګرو لیکلي چې یاره افغانستان کرکټ ته مطلب بودیجه رښتیا هم د افغانستان کرکټ فکر کوم 18 میلیونه بودیجه
بودیجه ورکوي. خو دا 19 میلیونه د مرګرو ته زه وضع هغه ورکوم چې په دې کې د افغانستان د ټیم چې څومره کیمپونه کیږي څومره چې هغه کیږي. لاس یو ټیسټ میچ چې موږ نیوزیلند سره کېدا و د باران له وجې چې لغوه سو هغه له 15 لک ډالرو نه تر 2 لک ډالرو پورې کاست لرو. نو دومره قیمتي د بل وای چې افغانستان څخه لک اف ایکسپیرینس هغه به وای چې مطلب سپانسر مونږ ځان سره نه لرو. د اوس حکومت هم چې د فکر کوم له ګډوډ کومک ور سره کوي خو د جمهوریت په وخت کې 2 میلیونه فند ورکول کېده کرکټ بورډ ته د حکومت لخوا نه ورکول کېده او د مرګرو د هغه لپاره زه وایم چې دوی وای چې یاره د ګوګل کول ام سی چین فکر کوم د یو اولمپیک نه د بل اولمپیک تیاری لپاره 4 میلیارډ ډالر بجټ لري. دا وخت ما کتلای دا د یو اولمپیک نه بل اولمپیک لپاره د لوبغاړو د پریپریشن لپاره. نو کرکټ ډیر زیات ایکسپنسیو دا ډیر زیات مصارف لري. دا جنرال ټراټ چې راغلی دا صرف فکر کوم د 25,000 نه تر 1,000 ډالرو پورې معاش ده. نو کاغه 15 میلیونه بودیجه لرو نو هغه بیرته د مصارف زینم لري. د ګراوندونو تقاضا خلک کوي چې یاره ګراوندونه به زه فکر ونه کوم چې بورډ دومره امکانات ولري چې یو داسې ګراوند جوړ کړي لکه چې د هند اوس مطلب احمد آباد ده. دغه ګراوندونه هر یو ګراوند چې د په دې باندې $1,000,000 لګېدلي دي او د موږ بورډ دغه نسي افورډ کولی. دومره زیاته بودیجه به مونه لري خو په کار ده چې یو ګراوند لپاره یو هغه اوسي. هند موږ ته یو ګراوند جوړ کړی کندهار کې ښه ګراوند دا مطلب کافي ډېر یو امکانات لږ ډېر لري. یا په غازي کې دا هغه لږ لري ده خو چې یو سنټر ګراوند جوړ سي یا په ننګرهار کې دا کم ګراوند چې د په دغې باندې لږ کار وسي. خوست ګراوند یې لږ اپګریډ کړی ده. د الوخیلو کم ګراوند چې ده نو څومره چې موږ کرکټ ډېر زیات خپرېږي وایډ کېږي مغونه به افغانستان ته ښه ټیلنټډ لوبغاړي په لاس راځي. او یو شی بل هم ده چې موږ په د فول ممبر ټیم چې ده 2018 کې سوي دغه نور هیوادونه د ساوث افریقا فکر کوم یو 180 کاله د کرکټ هغه ایکسپیرینس د ځان سره خو هغې نه به هم سړی هغه به هم ورته نه توجیه کوي چې یاره موږ تازه راغلي موږ خپل لوبغاړو کې دغه ایبیلیټي ګورو دغه قابلیت دا لوبغاړي لري. دنیا په T20 کرکټ څومره لیګ کرکټ کېږي په دې لوبغاړو ښایسته ده نو ځکه یې موږ تمې او توقع هم دومره ډېر زیاتې دي. او نور طبعا سړی تاسو به هم خپاستئ زه هم خپه یم ټول خو ملګرو دا کرکټ صرف انجوای کوئ دومره مه هغه کوئ چې لکه ځواک صاحب چې ویلي چې ماته خوب کې راځي هغې کې راځي خیر ده مینه ده خو ګزاره ورسره کوئ. مننه عبدالرحیم زی صاحب. او دغه لایو مې یوازې دا په دې خاطر نه دی جوړ کړی چې موږ په کریټیسایز وکړو تنقید وکړو په خپلو لوبغاړو باندې. ما درته مخکې مې ویلې چې د ساوث افریقا د لوبډلې په څېر دا ساوث افریقا سره چې زموږ لومړنۍ لوبه وه زما هېڅ له هیره نه وځي. په چېرته و ډېر ناوخته د شپې او جاکالس هغه وخت کې د ساوث افریقا 2010 په ویسټ انډیز کې و سنت لوی ویشي و د ویسټ انډیز سنت لوی ویشي او چې ساوث افریقا او دغه ټول پخواني لوبغاړي اوس نشته دي. شاته یې موږ ته په کیپر سره په څنګ کې په ترډمن اودیز کې موږ ته 6 نفره ودرولي او دا دلیل یې دا و چې موږ بونسر نه سو لوبولی موږ ته بیا بونسر یې راکولی موږ به وهه شاته به کیچ وو. چلته بیا حمید او فکر کوم میرویس اشرف موږ ته لوبه لږ څه ناسې او څو سکور یې وکړل. دا هغه لوبډله ده چې موږ دو ته په فکر وکړه 40 رنځو کې 8 وکټې ورکړې وې همدغه ساوث افریقا ته. دا ډېر یو داسې نه چې دا ضعیفه لوبډله ده. د ساوث افریقا د کرکټ بدبختي پرېږده چې دوی ورلډ کپ نه ګټي خو چې په کم ډول باندې دوی سره کم لوبغاړي دي هر یو په خپل ځي کې یو کلاس لري. که هغه هاشم امله ده که بي ډي ویلیرز ده که کیالس ده دا هر یو چې ګوري خو بس کله کله دوی تقدیر هم خراب سي لوبه بیلې. هغه تیر څه وخت وړاندې چې د نیوزیلند خلاف لوبه وکړه لوبه بیلوله ډېر جدي وخت کې ډیل سټین باندې چکچې ووهله. نو خبره په دې کې ده چې د دوی په مقابل کې موږ کوم فایټ کړی ده دا د توقعاتو ډېر پورته خبره وه. دا د قدردانۍ وړ خبره ده که هغه د هر لوبغاړي دلته دې کې کانټریبیوشن و موږ ځینې مننه کوو خو چې تر دې حده پورې دې ځي پورې مو کیسه ورسوله چې اوس سړی غټ پهلوانانو سره غېږې نیسئ تر دې حده چپه کوئ خو نور لږ نور زور ورکړئ چې بس قصه خلاصه سي. دغه شي ته موږ وایو چې لږ نور هم دوی هغه پازیټیو کریټیسزم جوړتوي هغه همدا ده. د ګربز چې کومه لوبه کړې ده د هغه خو بیخي اصلا کې زه فکر نه کوم چې ساری ولري چې څه رقم ته د لوبه وکړه په څومره کنټرول کې لوبه وکړله. دا ټول موږ د موږ لوبغاړي دي موږ ورسره مینه لرو او دغه ګیلم چې ده که نه عبدالرحیم زی صاحب دا له ډېر نږدې کسه کېږي
چې څوک در باندې ډېر ګران وي ورنه ګیله کوي او دا لوبغاړي چې دي دا به موږ ګران دي دا بدبخته که دو ګران نه وی موږ به اوس قرار وی زه لاړ خپل کار کوه کرکټ یا توپ او ډنډه لاس کې چر شیکې کوئ خو دغه کرکټ سره زموږ احساسات نښتي دي ورسره زموږ خوب تړلی زموږ خوشحالي ورسره تړلی پرون شپه موږ په اتاق کې لوبې ته ناستو وصال صاحب جالبه دا وه چې یو وخت کې د لوبه کې داسې حالات و چې یو کس په خپل ځای کې نه و ناست څوک د خونې په یوه ځای کې ولاړ بل کس بل ځای کې ولاړ څوک خپل نوکان خوري دغسې وضعیت و زموږ خو دا خو زموږ احساسات دي نو کله کله که موږ په قارېږو داسې ترخې خبرې کوو فاروقي ته یا بل ته یا راډیو داسې لږ لږه داسې موږ ته په مینه ګوري دا ولس د خپل خلک هم دي احساساتي کېږو موږ په دې خبرې چې موږ نه په کرکټ دومره پیږو نه مو دومره سر پرې خلاصېږي خو له تاسو توقعات لرو دا توقعات به تاسې کله کله زموږ پر ځای کوئ کله کله یې ماتوئ هم خیر ده خو خیر ده لږ پروفیشنل سیزینو مسایلو کې انشاءالله چې موږ ښه لوبډله ده او انشاءالله دا ورلډ کپ نه بل ورلډ کپ بیا به له خیره سره درته لوبې وګټو او داسې خو نه چې موږ بیخي نور په ژوند هم کرکټ نه کوو کرکټ مو مخ ته پروت دی او هغه اساسي او بنیادي خبره دی د چتیشور پجاره د هندوستان هغه د اوپنر خبره دی وکړله د هغه وخت دغه حالت رامنځته کېږي چې ته ډېر ښه لوبغاړي ولرې اوس یو لوبغاړی ده مثلا یو برخه کې درته ځان ثابتوي بیا درته دا هملته ولاړه لوبه کوي چې تر څو ته ورته چې نور پرېږده موږ بدبختانه دومره لوبغاړي هم نه لرو واقعیت خبره دي که هغه بیټینګ ده که بالینګ ده هره برخه کې چې ده تر څو پورې زموږ کرکټ څومره زړېږي لږ لږ نور کسان پیدا کېږي بیا به دغه قصې موږ هم شروع سي چې ولا اوس زموږ د ټیسټ لوبغاړي اوس په ټیسټ کې زموږ لوبډله کې رحمت شاه زما ډېر خوښېږي دی ډېر ښه لوبه کوي ډېر حوصلې سره لوبه کوي